تم گزارا کو اما تربر مارک اللہ پیسی رالی گی سر باشاوا باشاوا شکر دے تیمر گری مقتدیانو اللہ ساتلے مد دید محتاجین زچ کلا ودش مد شپی رازی از غرا سما جب تیرا چھ مولا خود مولان لخوا اللہ تعالی خزم دس ڈولے ورکڑی نہیں بول بول رہے ہیں پر شب ہمارے بھی ہے بس جائز نہیں دیں گے چتا اس میں تصویر خود زدل تا پیو ادارہ کی پرنسپل ما زما سرا خزے استادانی میں زخو چیک اینڈ بیلنس کو زما 369 منٹوں نہ لیٹ ما غما دا خپل میش دا تلخانم اغه لیڈنگ کو دا تے ادارہ وانو مینالم نیو جنے پگی ویلو چ دا مون تے لیفٹ را گئی او بھائی مارو مجھے مارو مارو مجھے مارو انا کمائے خدے بندہ مفتی محسن محمود دی تورو کچرتا دے بیل ماز جن کو تا لفٹ جی نو ما کور والا ترین کو مے پوری راش دی اداری تے چے میں سر راڑ چاگا سنگ راڑو نو مے ور چٹولی دی وینی چاگا سنگ وین نو بے مرستو وی مے سی وی وی شیر ز پاخ پلا خبر استو مانم تے چا جی دمر خیستا خزی پاری مانی الزام لگو نی الحمدللہ مولا ډیر ډولی خزی الله را کړی دا ډیر بابا دعاګان دی لکه کوڑی ته دورې لزی ال دا بابا جی دا دعا کې یا الله زما دې شاګردانو لا خخکولې ډولې چې نډېری چیتی او نډېری لوړې وي نډېری پیړې وي او نډېری نری وي چې سلې وي نډېری سری وي نډېری سپینې بالکل چې په پینسل جوړی زما دې شاګردانو ته دغه شان بیبیانې ورکې یار ملا خزڑے رخ پلی داس چوکرا بازان میں ڈیر خوشی چوک داس چوکرا بازان زندہ باد داس چوکرا بازان زندہ باد